سره پاتې کیږي د دې تعداد څومره دی؟ د هغې به یې دغه 10-15 کسان ما سره روژه کیي. 10-15 کسان باقي ټول لاړ شي. باقي ده چې لکه چا خپلې فیملیانې خپل کورونه یې هغې لړ شي، خو لکه دا 10-15 دی چې لکه خپل کور ته نه انوایټ کوي او دې زیم نه مور پلار یې نه دغه کوي که نه، نو هغه ما سره بیا روژه کې پاتې. زه ځم خو زما ځای کولاوي د خپلو خواجو سرو دپاره، لکه په خیراتونه خو په اقبال پاتې په اجراګانو کېږي، ځکه چې دا ټول مسافر دي او ټول لکه دا دي چې په 30-40 نه بره دا خو پروګرامونه هم خلک نه انوایټ کوي او بل څه نه. ولې خلک نه انوایټ کوي؟ نو زاړه دي که نه، نو دا خو چې په هغه لکه چې کوم دي نو هغه خو بار خو ښکلي اجراګان دي، هغه خو ګډېږي. مطلب دا دی چې په اقبال پلازه کې کوم اجراګان دي هغه ایکسپایر اجراګان دي. هغه زاړه اجراګان دي، د ګډا نه وتي. د ګډا نه وتي دي. او د دې تعداد څومره دی؟ د دې به یې دغه 120-130 کسان دي. نو د روژه کې که بیا موږ بسم الله کړو نو دا به موجود دي؟ جی بالکل زه به یم که نه. ډېره ډېره مهرباني. زه به ستا نه بیا ستا نمبر والم در سره به کنټیکټ وکړم. ښه دا ملګري هم تاسو سره څه ویل غواړې؟ نه اوکې موږ څه ویل نه غواړو، بس موږ کور مسله ده که نه، بس نن نیکی هیله احترامات می قبول کړي. عزتمندو تاسو دا ویډیو خپله وکتله چې نن سبا اجلاګان هم د خلکو نه په زور پیسې او موبایل اخلي. اخر دا ولی اصل د دې مین وجه دا ده چې نن سبا ډیر زیات غربت ته هر سړی تنگ شوی دی، د سر نه پم ورتیر دی خو چې پیسې پیدا کړي. دا تاسو د ویډیو کې خپله وکتل چې د اجلاس څومره جرأت دی چې د خلکو نه جیبونه وخي، دکې هم دومره غیرت او جذبه روشته شوله. دا ټول د غریبۍ کمالات دي. عزتمندو دا خبره یا ساتئ چې کله هم انسان ډیر زیات مجبور شي دا بیا په هر څه باندې ورتیر وي. یو ځوغ بالعمر سړی په لاره باندې تیرودو دی اجلاګانو ورته اشاره وکړله، هغه دی اجلاګانو ورته اشاره وکړه او په زور زبردستۍ دننه کړی دی. هلته یې موبایل هم اغستی دی او پیسې هم اغستی دي. داسې نور کسان په لاره تیریږي، څه په چل ول یې دننه کي، هلته تې بیا پیسې اخلي. نن سبا دا زموږ معاشره کې دا ځوانان هم ډیر زیات قرآن شوي دي. دا دی اجلاګانو پسې ورځي، پلا ور پسې ځان مږي چې بیا تې کله پیسې واخلي، بیا کله پوسټونه کوي، کله یوسف جان لالا ته وي چې راشه موږ له ویډیو وکړه، موږ نه خواجه سارو یعنی اجلاګانو پیسې اغستې دي. عزتمندو تاسو کې خپله تیاره ده، تاسو خپله دا تیاره ځان وباسئ. نو اجلاګان داسې لیوني نه دي چې تاسو د ګریوانه ونیسي او په زور هم دننه کړي. نو پلیز مهرباني وکړئ تاسو دا کار پرېږدئ. صحیح ده. او بله خبره دا زموږ حکومت ته دا درخواست دی چې تاسو مهرباني پلیز دا وکړئ چې دا خواجه سرا نه دي، دا یو غله او ډاکوان دي، د اجلاګانو په جامه کې راوتي دي. پلیز تاسو مهرباني وکړئ دا غله یعنی اجلاګان ګیر کړئ، ځکه چې نن سبا دا واردات ډیر زیات شوي دي، ځای په ځای دا واقع رونما کیږي. بله ورځ ثوابۍ کې هم دغه رنګې کار شوی و چې اجلاګانو کس راګیر کړی دی او په زور یې دې پیسې مغستي او موبایل یې مغستی دی. دا اوس د څونه د شرم او د بېعزتۍ خبره ده. نو پلیز پولیس والا تاسو ته دا درخواست دی چې داسې ډاکوان زر تر زره ګرفتار کړئ او د معاشرت یې صفا کړئ. دوستانو دا وه زموږ د دې وخنیو معلوماتي ویډیو. د نورونیو معلوماتي ویډیو دپاره زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته بیا هر یوه نیو معلوماتي ویډیو په اسانتیا سره میلاویږي. والسلام.